बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। په دې کلاس کې مونږه د ویب پیج ډیولپمنٹ په باره کې خبرې کوو. ویب پیج ډیولپمنٹ په دې کې به مونږ ډېرې ژبې وایو، خو په لومړۍ ژبه چې کار زه تاسو ته کوم هغې ته وایي HTML5. HTML5 د ویب پیج ډیزایننګ یا د ویب پیج ډیولپمنٹ یو لینګویج دی. دا لینګویج د څه لپاره استعمالیږي لومړی په دې خبرې کوو، خو زه تاسو ته په HTML5 کې کار کوم او د دې لپاره چې د کوم ویب سایټ د لارې مونږه دا تشریح کوو د هغې نوم دی w3school.com. تاسو هم کولی شئ د خپل لرننګ لپاره w3school ویب سایټ وګورئ او د HTML په باره کې ترې معلومات راوالئ. زه تاسو ته HTML5 شروع کوم او زمونږ دا کورس به تر ډینامیک پروجیکټ پورې وي، یعنی تر PHP لینګویج پورې په دې کې مونږ کار کوو. مونږه اول راځو لنډه تشریح د HTML کوو چې HTML کوم ماډل ژبه ده او د څه هدف دپاره استعمالیږي. د HTML تعریف مونږ داسې کوو چې یعنی what is HTML. HTML تعریف داسې کوو: HTML is a standard hypertext markup language. د HTML هدف دا دی چې دا موږ سره د څو الفاظو نه اخیستل شوې ده. hypertext markup language. hypertext markup language د څه لپاره استعمالیږي؟ for creating web pages. HTML هدف دا دی چې hypertext markup language. HTML یو hypertext markup language دی چې د ویب پیجز د جوړولو لپاره ترې استفاده کیږي. ویب پیجز څه ته وایي؟ هغه صفحې چې کومې د انټرنیټ په صفحه باندې موږ ته خلاصیږي یا د براوزر پر مخ چې کومې صفحې خلاصیږي هغې ته وایي ویب پیجز. پیجز خو پاڼې ته وایي او ویب پیجز معنا هدف دا دی چې د انټرنیټ په صفحه کوم پیجونه موږ ته خلاصیږي هغې ته وایي ویب پیجز. د مثال په ډول که چیرې زه دلته w3school ته راشم، دلته ما سره مختلف پیجز دي: HTML، CSS، JavaScript، SQL، Python، Java، PHP، Bootstrap. دلته مختلفې پیجونه دي چې په هر یو پیج باندې زه کلیک وکم هماغه پیج ته زه ځمه او په هر پیج کې مختلف قسمه معلومات دي. نو دلته HTML هم د همدغې هدف دپاره استعمالیږي چې موږ څنګه کولی شو د انټرنیټ په صفحه باندې داسې یو ویب پیج جوړ کړو چې په هغې کې مختلف پیجونه پراته وي او په هر پیج کې مختلف معلومات وي. دویمه خبره دا ده چې HTML stand for what. مخکې مې ویلې HTML نه هدف دا دی چې hypertext markup language. د HTML نه هدف دا دی hypertext markup language. HTML یوه ژبه ده او د دې ژبې استعمال د ویب پیجز یا د ویب سایټ د جوړولو لپاره ترې استفاده کیږي. ویب سایټ څه ته وایي؟ ویب سایټ د پیجونو مجموعې ته ویل کیږي. د ویب پیجو مجموعې ته ویب سایټ وایي. لکه دا w3school یو ویب سایټ دی، په دې کې مختلف پیجونه راټول شوي دي او له دې نه مونږه ویب سایټ جوړ کړی دی. دویمه خبره دا ده HTML اصلا کې د دې لپاره استعمالیږي چې مونږ د دې په واسطه باندې ویب سایټ جوړ کړو یا ویب پیجز جوړې کړو. د ویب پیجو د جوړولو لپاره ترې استفاده کیږي. دا خبره بیا تکراري ده چې hypertext markup language for creating web pages. HTML موږ سره یو مارکپ لینګویج دی چې د ویب پیجز د جوړولو لپاره ترې استفاده کیږي. دریمه خبره څه ده؟ HTML describe what the structure of web pages.
the structure of a web pages. HTML اصلا کې د دې لپاره استعمالي کی چې موږ سره د یو ویب پیج سټرکچر ډسکرایب تشریح ته ویل کیږي خو دلته مقصد دا دی چې د یو ویب پیج د جوړولو لپاره یا د یو ویب پیج د سټرکچر د جوړولو لپاره موږ له څه نه استفاده کوو د HTML نه استفاده کوو بل HTML داسې وایي چې HTML consists of a series of elements. HTML اصلا کې دا موږ سره د elements یو سیریز دی یا د element سیریز د استعمال په خاطر ته موږ استفاده کو of a series of elements. elements څه ته ویل کیږي elements اصلا کې براوزر ته وایي چې زموږ کانټینټس باید څنګه ډسپلی شي کانټینټ مقصد زموږ انفارمیشن یا ډیټا د براوزر پر مخ یا د ویب پیج پر مخ څنګه ښکاره شي دې ته وایي elements نو HTML هم د مختلفو elementsو هغه سیریز دی چې د براوزر پر مخ موږ ته زموږ ډیټا یا معلومات څنګه کوي ډسپلی کوي کانټینټ زموږ ډسپلی کوي چې هدف دی د elements نه دا دی فار ایگزامپل زه لیکم ضیا انسټیټیوټ فار ایگزامپل لیکم نور آی ټیکنالوژیز دا زموږ elements دي د دې ډسپلی کول په براوزر باندې یا په پیج باندې د دې هدف دپاره موږ د HTML نه استفاده کوو د HTML لپاره تر ټولو لومړی څه ضروري دي چې هغه باید موږ ولرو یعنی کله چې موږ غواړو HTML شروع کو باید موږ سره څه وي لومړی د HTML د شروع کېدو لپاره لومړی ایډیټر ته ضرورت دی کله چې HTML موږ شروع کو نو باید موږ ایډیټر ولرو ایډیټر یو سافټویر دی چې د دې سافټویر په واسطه کولی شو موږ د HTML کوډ په دې کې رایټ کو یا ولیکو ایډیټر مختلف کېدای شي لکه مثال نوټ پیډ هم یو ایډیټر دی نوټ پیډ پلس پلس هم موږ سره شته دی سبلایم په نوم باندې ایډیټر هم شته له دې نه م استفاده کولی شو ویژوال کوډ هم شته او داسې ډېر ایډیټر یې موږ لرو خو تر ټولو بیسټ ایډیټر چې موږ ترې استفاده کوو نن سبا هغه موږ سره سبلایم دی دویم موږ ته د براوزر ضرورت دی براوزر هم یو سافټویر دی چې د دې سافټویر په واسطه کولی شو موږ خپل ویب پیج وګورو نن سبا څومره اپلیکیشن چې تاسې ګورئ ویب اپلیکیشن هغه ټول به د براوزر په تھرو کتل کیږي لکه مثال کروم یو براوزر دی مثال انټرنیټ ایکسپلورر یو براوزر دی موږ سره همدغه شان اوپیریا هم موږ سره یو براوزر دی او داسې ډېرې براوزرې شته خو تر ټولو بیسټ براوزر چې دی هغه موږ سره کروم دی نو باید دوه شیان موږ ولرو یو دا چې ایډیټر دوهم دا چې براوزر ایډیټر هم باید تاسو په خپل کمپیوټر کې انسټال کړئ او براوزر هم کروم به تاسو د انټرنیټ نه ډاونلوډ کړئ او یا هم تاسې په سیډیانو کې هم کتلی شئ هغه به سیسټم کې انسټال کړئ دوهم سبلایم یو سافټویر دی سمپل سافټویر دی او انټرنیټ نه هم راخیستی شو او د انټرنیټ نه علاوه تاسې کولی شئ دا راواخلئ او د دې نه استفاده وکړئ دا سافټویر ډېر ساده سافټویر دی او کم ځای نیسي څنګه چې تاسې په دې په سیټ اپ باندې کلیک کړئ که تاسې د انټرنیټ نه راخیستی وي او یا د سی ډي نه اکثره انټرنیټ باندې تاسو سرچ کړئ نو کم ځای نیسي تاسو به یې راواخلئ دا به نیکسټ کوئ انسټال باندې به کلیک کوئ دا به ستاسې په کمپیوټر کې انسټال شي دریمه خبره دا ده چې کله تاسو کوم کوډ په ایډیټر کې ولیکئ او غواړئ چې هغه فایل تاسې په براوزر کې بیا رن کړئ نو هغې لپاره د فایل د سیو کولو لپاره باید تاسو ایکسټینشن ورته HTML وساتئ
یعنی هر څه یو ایکسټنشن لري. د HTML ایکسټنشن موږ سره خپله .html دی، یعنی فایل .html. دا یو ایکسټنشن دی چې تاسې به له دې نه استفاده کوئ. موږ که چېرته HTML شروع کوو د هغې لپاره لومړی سټرکچر دا دی. اول به راشئ سبلایم ته. د سبلایم د اوپن کېدو نه پس چې کله سبلایم تاسو خلاص کړو، دلته که کوډ وړوکی کنټرول بریکټ کنټرول مثبت سره تاسو کولی شئ دې سره د کوډ هغه سایز غټ کړئ او کنټرول ماینس سره سایز بیرته کوچنی کیږي. اول به تاسې تر ټولو مخکې دلته راشئ په ویو کې دلته لینګویج وګورئ. مختلف قسمه لینګویج موږ سره شته دی. تاسې دا لینګویج له دې ځایه هم انتخابولی شئ. یعنی سبلایم یوازې د HTML لپاره نه دی، د ډیرو ژبو لپاره ترې استفاده کیږي. خو که تاسې دا انتخاب هم نه کوئ او فایل ته راغلی، لومړی به تاسو خپل فایل ځان سره ثبت کړئ. لکه زه په سیف آس کلیک کوم، ډیسکټاپ ته راځم او له هغې نه وروسته دلته ځان لپاره یو نوی فولډر جوړوم. هغې فولډر ته نوم ورکوم، فار ایگزامپل HTML فایلز. دا د دې نوم شو. تاسې کولی شئ خپل فایل په هر ځای کې ثبت کړئ، که په ډیسکټاپ وي که په ډرایو کې وي پروا نه کوي. د HTML فایل په هر ځای کې ثبت کولی شو. دوهمه خبره دې ته د نوم ورکول دي. کله چې تاسې د HTML فایل ته نوم ورکوئ، د نوم ورکولو لپاره به دلته ودرېږو. مثال زه لیکمه ویب پیج .html. ایکسټنشن د دې لپاره ضروري دی. په لومړي سر کې چې کله تاسې دې ثبت کړئ، نو دې به تاسې ته هغه ایکسټنشن ویب پیج .html دلته به راشي. له دې نه وروسته به څه کوو موږ؟ د دې نه وروسته موږ یو څو ټیګه دي چې هغه موږ لرو. په HTML کې تر ټولو اولنۍ خبره دا ده ټیګ. ټیګ څه ته وایي؟ په هره ژبه کې خپل سینټکس او خپله تګلاره وي، خو په HTML کې موږ له د ټیګ نه استفاده کوو. ټیګ به موږ یوز کوو. موږ ټیګ دلته ډایرکټ تشریح کړې ده، خو زه به د ټیګ تشریح تاسو ته وکړم چې ټیګ څه شی دی او څنګه به له هغې استفاده کوو. موږ ټیګ اصلا په HTML کې د دې لپاره دی تر څو تاسې وکولی شئ د HTML کوډ رایټ کړئ. موږ دوه قسمه ټیګ لرو. یو ته ویل کېږي سټارټینګ ټیګ او یو موږ سره چې دی هغې ته ویل کېږي اینډینګ ټیګ. د ټیګ د شروع کېدو لپاره به موږ د انګل بریکټ نه استفاده کوو. دې ته انګل بریکټ وایي. خو سټارټینګ انګل بریکټ داسې او کلوزینګ انګل بریکټ یا اینډینګ ټیګ هغه اصلا کې داسې سلیش به تاسې ږدئ، بیا به دا بندوئ. دې ته ویل کېږي ټیګ، او دا سټارټینګ ټیګ دی او دا اینډینګ ټیګ دی. دا دوه قسمه ټیګ په دې کې موږ اخلو او له دې دواړو نه موږ استفاده کوو. کله چې موږ HTML شروع کوو، لومړنی ټیګ چې موږ اخلو هغې ته ویل کېږي HTML. لومړنی ټیګ چې موږ په دې کې اخلو هغې ته وایي HTML. خو کله چې HTML ټیګ موږ سټارټ کوو، نو د دې کلوزینګ ټیګ هم موږ سره شته. یعنی دې ته وایي سټارټینګ ټیګ او دې ته وایي اینډینګ ټیګ. یعنی د HTML سټارټ او د HTML کلوز. دا اولنی ټیګ دی چې موږ یې اخلو. دوهم ټیګ په دې کې چې موږ اخلو هغې ته ویل کېږي هیډ ټیګ. او هیډ ټیګ بیا خپل کلوزینګ لري. لومړنی سټارټ اول به سر کې HTML شروع کوو، بیا د HTML لاست کې به دا کلوز کوو، بیا به هیډ ټیګ سټارټ کې بیا به بند کې، او د هیډ د کلوزینګ نه وروسته به باډي ټیګ سټارټ کوو. موږ تشریح کوو چې دا ټول د څه لپاره موږ استعمالوو، بیرته به دا موږ کلوز هم کوو. په دې ټیګ کې او په دې ټیګ کې څه لیکو، د څه لپاره موږ واخیسته، دې ته راځم. خو تر ټولو مخکې HTML ټیګ او د HTML نه بره یو ټیګ دی، هغه به هم موږ لیکو. هغې لپاره به انګل بریکټ، ندایه علامه، DOC ټایپ
it means document type. بیا به ولیکئ HTML. دا به سر کې تاسو لیکئ خو دا کلوزینګ ټیګ نه لري. په HTML کې زیډ ټیګونه داسې دي چې هغه کلوزینګ نه لري. هغه تشریح کوو چې کوم ټیګز دي. د دې ټیګ څه مقصد دی؟ راځو دا لږ تشریح کوو. لومړی چې کوم ټیګ موږ رایټ کوو دا ډاکومنټ ټایپ دې ته ویل کېږي. دې څه وایي؟ Declaration defines that this document is an HTML5 document. مخکې ما ووی چې موږ به په HTML5 ورژن باندې کار کوو، یعنې 5م ورژن باندې موږ کار کوو. کله چې ته په براوزر کې د HTML فایل خلاص کې نو براوزر ته باید پته ولګېږي چې موږ په کوم ورژن کار کوو HTML5 ځکه د دې نه مخکې زړې ورژنې دي HTML4 هم شته 3 هم شته. نو د دې ټیګ د لیکلو هدف په دې سر کې دا دی چې موږ په HTML5 ورژن کار کوو او د دې ورژن په اساس موږ دا انټروډیوس کوو هلته. دویم ټیګ دې ته وایي HTML. دا خو د HTML روټ یا ریښه ده چې په سر کې به دا لیکل کېږي تر څو براوزر ته پته ولګېږي چې موږ په HTML ژبه کې کار کوو او یا دا پیج د HTML دی. دریمه خبره په دې کې موږ سره ده هغې ته وایي هیډ. هیډ اصلا کې د مختلفو معلوماتو د لیکلو په خاطر موږ لیکو چې راځو وروسته تشریح کوو چې کومه سې ټیګونه کومه سې انفارمیشن د هیډ په ټیګ کې لیکل کېږي. خو تر ټولو اولنۍ خبره چې هیډ کې موږ لیکو هغې ته وایي ټایټل. کله چې تاسې مثال دلته د هیډ په د سټارټ او اینډ کې ولیکئ ټایټل لومړنی ټیګ همدا دی چې دې کلوزینګ لري او زه دلته ټایټل لیکم نور فار ایگزامپل دا مې ولیکلو. اوس که زه دې صف کمه کنټرول اس سره دا فایل صف کوي او راشي تاسې له هغې نه وروسته په سکرین باندې کلیک واخلئ HTML فایلز بیا له هغې نه وروسته ویب پیجز ټایټل به ستاسو چینج شي. د دې ټایټل د بدلیدو په خاطر باید تاسو د ټایټل نه استفاده وکړئ او هغه تاسو استعمال کړئ. یعنی ټایټل ټیګ په هیډ ټیګ کې لیکل کېږي او د دې لپاره لیکل کېږي چې موږ ته پته ولګېږي چې زموږ د اپلیکیشن یا د ویب پیج نوم څه شی دی. بل موږ سره دی کې باډي ټیګ. باډي ټیګ څه کوي؟ باډي ټیګ هغه ساحه ده چې زموږ ټول کانټینټس به په دې کې لیکل کېږي. که هغه موږ سره امیج دي، که هغه زموږ ټیکسټ دی، که هغه زموږ لینکس دي، که هغه زموږ ټیبل دي، که هر څه دي د دې ټولو د لیکلو په خاطر به موږ له باډي نه استفاده کوو. نو دا لومړی هغه د HTML ساینټکس دی لومړنی انټروډکشن و چې تاسو ته ما وکړو. بل کلاس کې به انشاءالله مونږ د دې W3 سکول چې څومره کانټینټس دي همدغه شان سټپ بای سټپ به ټول تشریح کوو. دا ویډیو لومړنی ویډیو وه. دا صرف زمونږ د انټروډکشن او د HTML5. په بله ویډیو کې به انشاءالله زه تاسو ته د HTML چې څومره موضوعات دي یو په یو سره تشریح کوم. د الله په امان.